بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر لوی مهربان او بهون کې ذات دی. په تیر لیکچر کې مونږ دا ویلي وو چې مونږ به کسٹمر څنګه جوړو او مونږ به وینډر څنګه جوړو او بیا مونږ وینډر ته څنګه پیمنټ کوو او مونږ بیا ریسین مونږ کسٹمر نه به مونږ څنګه پیسې وصول کوو. صحیح شو نو مونږ داسې کوو. دا مونږ پرون لیکچر کې ویلو یعنې د دې ریکارډنګ مونږ هم کړو. نن به مونږ وایو یو بینک نه موبایل بینک ته مونږ پیسې څنګه ټرانسفر کوو. زمونږ نن ټاپک دی صحیح الله زمونږ ټاپک دا دی چې مونږ یو بینک نه بل بینک ته مونږ پیسې څنګه ټرانسفر کوو. دې نه مخکې مونږ یعنې مونږ اکاؤنټ چې دی کوم دی اکاؤنټ باندې مونږ بیل یعنې بیل ځان ته یو لیکچر اخیسته وو چې مونږ اکاؤنټ څنګه جوړو یعنې پرچیز اکاؤنټ به څنګه جوړو سیل اکاؤنټ به څنګه جوړو او بل دې مونږ سره ایکسپینس اکاؤنٹ به څنګه جوړو دا اکاؤنٹ یعنی بینک اکاؤنٹ نو مکمل جوړ کړی وو. خو دا مونږ سره دا آلریډي دا بینک او چې کوم دی اکاؤنٹ دا مونږ سره جوړ شوي دي. خو اوس زه غواړم چې زه یو بینک نه بل بینک ته زه پیسې ٹرانسفر کوم. ولې چې زما بینکونو کې زما مختلف بینکونو کې زما اکاؤنٹ دی. زه غواړم چې زه یو بینک نه بل بینک ته پیسې ٹرانسفر کوم. زه چې کله غواړم دا پیسې زه ٹرانسفر کوم نو په کومې طریقې باندې زه دا ٹرانسفر کوم اوس به راځو مونږ به هغه طریقه زده کوو چې مونږ په کوم بنیاد په کوم بیس باندې مونږ پیسې یو بینک نه بل بینک ته ٹرانسفر کوم. اوکے دلته کې زه وایم دلته کې مانا پاسپورٹ غواړي 1 2 3. اوکے دلته کې ایڈمن چې دی هغه وکیل خان دی. اوکے دلته کې 1 2 3 دلته کې مونږ سره کمپنی خلاص شوه چې وکیل خان ریپیرنګ موبایل سینټر نه مونږ سره دغه کمپنی خلاص شوه. دلته کې زه وایم مونږ څه کوو پیسې به یو بنه بل بینک ته ٹرانسفر کوو. دلته کې زه راځم ٹرانزیکشن کې. ٹرانزیکشن کې مونږ سره دلته کې پہلا کم چې دی اکاؤنٹنگ واچر لیکلی په دې باندې مونږ کلیک وکړي انټر وایکې. صحیح شو چې کله مونږ سره انټر شو وای ته کوم بینک دی ته ٹرانسفر کول غواړي چې کوم بینک ته ٹرانسفر کول غواړي هغه بینک به اول سلیکټ کړي او نه وروسته به داسې کوي بیا خپل بینک نه چې کوم بینک ته پیسې ور ٹرانسفر کوي هغه بینک ته پہلے سلیکټ کړي. زه غواړم دغه کې زه ورته یم چې ایم سی بی بینک چې دی اخکې ما سره پیسې نشته دی. ایم سی بی بینک ما ځکه سلیکټ کړي چې دی زه پیسې ٹرانسفر کوم. صحیح شو ایم سی بی بینک نه زه کوم پیسې ٹرانسفر کوم او غواړم چې ما سره ایم سی بی دی. ایم سی بی ما سلیکټ کړو دا کوم بینک نه ته سلیکټ کړي. زه ورته یم چې ما سره میزان بینک کې پیسې دی هغه نه زه کوم دا ورته سینڈ کوم. صحیح شو سره دی میزان. صحیح شو دا مونږ سره چې شو زه مونږ سره ایم سی بی بینک شو. اوکے دلته کې زه راځم ایم اے زیڈ ما سره میزان بینک چې کوم دی هغه زه زه کوم پیسې زه ٹرانسفر کوم. سوری سوری سو سوری یار دلته کې زه ما په پیمنټ باندې زه ویلاړ یم. سوری تاسو ما ته څنګه وایي چې سر جی دا پیمنټ دغه کس دی. سوری سو سوری دلته کې زه واپس راځم. دلته کې ما ته سوی زه دلته کې په کوم باندې ویلاړ یم. زه دلته کې فار ایگزامپل زه په ڈیبٹ اینڈ نوٹ باندې دلته کې زه په پیمنٹ باندې زه ویلاړ یم. ګوره ایف آئی دلته کې وکړم ایف آئی دلته کې مونږ سره مونږ سره سلیکټ شوی دی. ښه صحیح شو دلته کې واپس راشه نو اوکے دلته کې راشه بیا واپس راشه دلته او دلته کې زه څه کوم کانٹرا کانٹرا ایف فور زموږ سره شارٹ کٹ کیږي. چې کله زه شارٹ کٹ کیږي نو کانٹرا اٹومیٹیکلی ما سره څنګه سلیکټ کیږي یعنی ما سره اٹومیٹیکلی کانٹرا سلیکټ شو. موږ چې کله یو بینک نه بل بینک ته پیسې مړه سینڈ کوم نو هغه به موږ د کانٹرا په تر باندې موږ یو بینک نه بل بینک ته پیسې ٹرانسفر کوم. صحیح شو دلته زه راځم دوته چې زه غواړم چې زه ایم سی بی بینک ته ځم پیسې ٹرانسفر کوم. ایم سی بی بینک ځکه ما ځکه سلیکټ کچھ دی کہ ما سره پیسې نشته دي. اوس چې کوم بینک زه پیسې ورکوم هغه بینک زه کوم سیکنډ ټایم زه سلیکټ کوم یعنی زه اوس هغه بینک سلیکټ کوم. میزان بینک دلته کې ما سره څه میزان بینک دا وګوره ما سره میزان بینک دی کہ ما سره دی 30 لاکھ روپۍ دی. دینه زه ورکوم شیرو 5 لاکھ روپۍ چې دی ما سره چې په ایم سی بی بینک کې اکاؤنٹ یعنی ایم سی بی بینک کې جمع شي انټر بکې را بشي. اوکے نریشن کې دلته کې ته دلته کې یو پروسس لیکلی شي دلته کې ته یو نوٹ لیکلی شي یاره شي ما ته دې په دې تاریخ باندې په دې ډیټ باندې په دې ټایم باندې دغه بینک نه او دې بینک ته ما پیسې ٹرانسفر کړلې. صحیح شو یعنی ٹرانسفر کړې دي. دلته کې څنګه دلته کې ته نوٹس لیکلی شي یس دلته کې وو وایس سلیکټ کې مو سره به یس شي. صحیح شو اوس راځم چې زه دا غواړم چې دغه دا پیسې زما یعنی ایم سی بی بینک ته راغلي او کرا نغلی. صحیح شو دلته زه راځم ډسپلی دا انټری پاس شوله او که پاس نه شوله
ما په دې باندې کلیک وکړو دلته کې راشم اکاونټ بک ترالم دلته کې ما سره ده لیجر لیجر د کله زرانم دلته کې زوز ګوره ام سی بی بینک ګوره ما چې دلته کې پیسې راغلي او کنه صحیح شو دې باندې ما کلیک وکړو ام سی بی وګوره 5 لک روپۍ چې کم دي هغه میزان بینې دي تاسو شوي دي ترانسفر شوي دي نه دي تا ایډ شوي دي صحیح شو 5 لک روپۍ دې کوم سره یو روپۍ نه نو ما هم څه وکړل نو میزان بینې نه وتا ترانسفر کړلې زه غواړم چې زه دې ته نور مختلف بینګونو در زه خم نور پیسې خم سینډ کم صحیح شو دلته کې زر اعظم اکاونټ در اعظم اکاونټ ورش در اعظم دې باندې کلیک کوم دلته کې ما سره کنټر سلیکټ الریډي نو زه څه کوم زه وتاین چې زه نېشنل بینک ته پیسې څه کم ترانسفر کوم صحیح شو د کم بینک کې زه وتاین چې د میزان بینک نه زه څه کوم پیسې ور کوم صحیح شو ته چې ما سره به میزان بینک کې ما سره 25 لک روپۍ الریډي پرتی دي زه غواړم چې دې ته زه 5 لک روپۍ ورکړم دې ته زه غواړم چې 3 لک روپۍ ورکړم صحیح شو 3 لک روپۍ دلته کې ما سلیکټ کړل اوکې انټر بکې راوښ دلته کې ته نوټس لیکلې شي یس وای بس اکسل سلیکټ کې بیا ورش اسکیپ بٹن باندې بدل کې وای بس سلیکټ کې یس ګوره زه غواړم چې دې بینک ته پیسې راغلي که نه نېشنل بینک ما سلیکټ کړلو دلته کې زه غواړم چې زه وګورم ډسپلی باندې به کلیک وکړم او دلته کې به راشي اکاونټ باندې به انټر شي او دلته کې مو سره لیجر د لیجر باندې به کلیک وکړم زه غواړم چې نېشنل بینک ته پیسې راغلي او کرا نه غلري دا زما سره نېشنل بینک دی دلته وګوره دلته کې 3 لک روپۍ شې دي میزان دې ته ایډ شوې دي صحیح شو او موږ سره شو شو 3 لک روپۍ په دې کې مې واچولې زه غواړم چې میزان بینک نه میزان بینک کې ما سره څومره پیسې پاتې دي صحیح شو دلته کې وګوره دا وایي چې تا ایم سی بی بینک ته مونږ په ایم سی بی بینک درته 5 لک روپۍ ایډ کړلې انې تا ټرانسفر کړلې نېشنل بینک ته هم ټرانسفر کړلې څومره 3 لک روپۍ ټرانسفر کړلې نو تا سره څومره پاتې شوې دلته کې ما سره لیکلې کلوزینګ بیلنس لیکلې 22 لک روپۍ ما سره پاتې دي ولې چې 5 لک مې وتور کړلې 3 لک مې بل دې کړل 8 لک روپۍ زما بینک لاړلې ما نورو بینکونو ته ټرانسفر کړلې زه راځم چې بل بینک کې زه هم پیسې واچوم چې ما سره کم بینک کې پیسې نشته دي زور دی چې دلته کې ما سره دې پنجاب بینک کې زما 1 روپۍ نشته دي صحیح شو بل افغان بینک چې زما سره دی په تر لاین باندې راغلی دی افغان بینک وګوره دلته کې مو سره افغان دی په دې کې ما سره هم پیسې نشته زه غواړم چې د میزان بینک نه زه نوره پیسې هم ټرانسفر کړم صحیح شو دلته کې راشه ټرانزیکشن باندې کلیک وکړه ټرانزیکشن کې مو سره سه اپفیل کمانډ چې کوم دی اکاؤنٹنګ واشر دی دلته باندې کلیک وکړه ما سره الریډي کانټرا یعنی سلیکټ شوی دی F4 باندې مو سره F4 زموږ شارټکټ کې دی دلته کې زه غواړم چې زه افغان بینک ته څومره پیسې ټرانسفر کړم صحیح شو دلته کې زه غواړم چې افغان بینک ته یعنی زه 5 لک روپۍ زه څه کوم ټرانسفر کوم د کم بینک نه ټرانسفر کوم زه ورته د میزان بینک زه څه کوم ټرانسفر کوم ولې چې میزان بینک ما سره 22 لک روپۍ دي دې نه زه 5 لک روپۍ دي ته ورکوم صحیح شو نو څومره پاتې شي ما سره مال دې کې 17 لک روپۍ وګوره دې کې ولیکل 17 لک روپۍ تا سره میزان بینک کې پاتې شولې یس کا یس کا راشه یس او سکایپ کا یس اوکې دلته راشه راځه ډسپلی باندې وګوره نو تاسو سره په افغان بینک کې به تاسو سره هم پیسې راغلي وي څومره 5 لک روپۍ به تاسو سره راغلي وي دلته کې زه ګورم چې دا انټری پاس شوی دی او کنه نه شوی افغان بینک ته راغلم دلته کې وګورم 5 لک روپۍ چې کم دي میزان بینک نه دي ته ټرانسفر شوی دي زه غواړم چې په میزان بینک ما سره څومره پاتې شولې میزان بینک ما سره دي او فور اگزامپل دې کې وګورم دینه 5 لک روپۍ ما یو ځلې ټرانسفر کړلې 3 لک روپۍ بیا ټرانسفر کړلې 5 لک روپۍ بیا ما ټرانسفر کړلې ایم سی بی بینک ته ما 5 لک روپۍ ټرانسفر کړې دي نېشنل بینک ته ما څومره ټرانسفر کړې دي دلته وګوره نېشنل بینک ته ما 3 لک ټرانسفر کړې دي او افغان بینک چې کم دي هغه ته ما 5 لک روپۍ ټرانسفر کړې دي نو ما سره کلوزنګ بیلنس لري 17 لک روپۍ ما سره په میزان بینک کې پاتې شوې دي کته غواړې زه بل ما سره د یو بی ایل کې ما سره پیسې نشته دي یو بی ایل ته راشه یو بی ایل کې واچوم اسلامیک بینک کې ما سره پیسې شته وکنه اسلامیک بینک کې نشته دي زه غواړم چې دې څه کوم نو اوسې او اسلامیک بینک زه یو 3-4 لک روپۍ په دې کې اچوم یعنی زه دې نه ټرانسفر کوم اسلامیک بینک تلاشه دل دې کې وګوره اسلامیک بینک سلیکټ دې ها د کم بینک نور کې زه دې د میزان بینک نور کوم څومره پیسې ورکې زه وایم چې دې کې ما سره او میزان بینک 17 لک روپۍ دې نه زور کوم یو 5 لک روپۍ دې ته زور کوم اوکې راشه نریشن ورکا ایکسپټ کا اوکې راشه اسکیپ باندې بیا لړ شو یس اوکې زه ګورم چې دا انټری پاس ولا او کا پاس نش ولا راشه ډسپلی ته ډسپلی کې راشه اکاونټ بوکس ته دا لګو کوم سر لیجر دې لیجر ته راشه او دلته کې سلیګ مې کوم بینک ته ټرانسفر کړی اسلامیک بینک ته ما سره ټرانسفر کړی وګوره 5 لک روپۍ درته کې موږ سره راغلل
په دې کې خو مخکې پیسې نه وي که نه، خو ما د څه کړي میزان بینک نه ما مختلفې بینکونو ته پیسې سینډ کړې، یعنې ما مختلفو بینکونو ته ما پیسې څه کړې ټرانسفر کړلې. خو زه دلته کې راځم میزان بینک ګورم چې ما نه سم څومره روپۍ اوس ایم سی بی بینک ته ما 5 لاکھ ٹرانسفر کړي دي، نیشنل بینک ته ما 3 لاکھ کړي دي، او افغان بینک ته ما 5 لاکھ کړي دي، او اسلامک بینک ته ما 5 لاکھ روپۍ ٹرانسفر کړي دي. نو دلته کې ما سره کلوزنګ بیلنس کې لیکلي دي 12 لاکھ روپۍ، دا سره په میزان بینک کې پاتې شولې، نورې نه دي پاتې. خو زه غواړم که نه چې دې نه زوس فار ایگزامپل د کومې ته چې ما ټرانسفر کړي دي نه زوس غواړم چې میزان بینک ته څه کوم ٹرانسفر کړم. صحیح شو، اوس زه څه کوم میزان بینک ته ځای فار ایگزامپل دغه نه یو لاکھ دو لاکھ روپۍ رالم شي را زمونږ دلته کې څه وشي دا ځکه په لین کې درته پړاو کوم چې تاسو یې کنسپټ په کلیئر شي. صحیح شو، دلته کې راشه اکاؤنټنګ نه اکاؤنټنګ واچر دی، دلته کې راشه زه ورته یم چې اسلامک بینک چې کم دی هغه نه زه پیسې سینډ کوم، کم دا خیبر بینک زه اچوم. صحیح شو، اسلامک بینک ته دلته کې اوس اسلامک بینک ته به زه څه کوم نورې پیسې ٹرانسفر کوم. صحیح شو، فار ایگزامپل زه ورته یم چې کم بینک نه زه ورته چې میزان بینک نه څه کوم یو فار ایگزامپل یو 50,000 روپۍ چې زه ٹرانسفر کوم. اوکے، السلام علیکم. اوکے، صحیح شو، دلته کې ما پیسې ٹرانسفر کړې. اوکے، اسکایپ بند راشه بیا دلته کې وای کا. یس سر، خایو ملټ، سوری یار، بهانه غواړم په دې یو کس راغلی و. صحیح شو، هغه زه لږ کار وم. ښه، مونږ دې څه وکړله، مونږ پیسې نه ٹرانسفر کړلې، مختلف بینکونو ته څه کړي پیسې ٹرانسفر کړلې. زه اوس راځم چې زه ورته یم چې ما خو چې اسلامک بینک چې کومې پیسې اچولي دي نو زه غواړم چې یاره زه هغه نه زه څه کوم ٹرانسفر کړم. دلته کې مونږ سره هیک شو جسټ ا منټ. اوکے، دا وکړلو چې مونږ مختلف بینکونو ته پیسې ٹرانسفر کړلې، یعنی مونږ سره په بینکونو کې ما سره 1 روپۍ نه، ما مختلف بینکونو کې اکاؤنٹ جوړ کړی وو، یعنی هغه زه غواړم چې ما سره په میزان بینک کې ما سره 30 لاکھ روپۍ دي. زه به نه څه کوم، زه به 3 تن 2 لاکھ 4 لاکھ 5 لاکھ روپۍ ما سره کړلې، ما ٹرانسفر کړلې، نو ما سره هلته کې 13 لاکھ روپۍ پاتې شولې، سوري 12 لاکھ روپۍ ما سره میزان بینک کې پاتې شولې، نو ما مختلف بینکونو ته څه کړې پیسې ٹرانسفر کړلې. څه پتر باندې د کاونټر پتر باندې موږ سره شارټ کټ کړي F4 موږ شارټ کټ کړي. صحیح شو، دا موږ سره ډېر بیزی شو اوکے. ښه، صحیح شو، دلته اوس در اعظم زه ته وایم چې اکاؤنټ در اعظم په دې کې ما سره، یعنی زه چې اسلامک بینک نه زوس پیسې ٹرانسفر کوم یا مختلف افغان بینک ته ٹرانسفر کوم، افغان بینک ته ما 5 لاکھ روپۍ ٹرانسفر کړي، کنه زه اوس د اسلامک بینک نه زه څه کوم پیسې رالم زه افغان بینک ته ٹرانسفر کوم. اوس دلته کې به زه څه کوم افغان بینک چې دلته کې ګوره ته کوم بینک ته پیسې ٹرانسفر کوي هغه به ته اول سلیکټ کوي، یعنی دلته کې زه افغان بینک زه څه کوم پیسې ٹرانسفر کوم. صحیح شو، افغان بینک زه څه کوم پیسې ٹرانسفر کوم، خو کمې ورچوم ډېرې نه. صحیح شو، د کوم بینک نه زه د اسلامک بینک نه څه کوم پیسې ٹرانسفر کوم، څومره ٹرانسفر کوم زه ته یې چې یو 20,000 25,000 روپۍ زه تل دیم څه کوم ٹرانسفر کوم. صحیح شو، 25,000 روپۍ دلته کې ما ولیکلې، 25,000 روپۍ څه شو دا زه ورته ٹرانسفر کوم. یس، او که دلته کې اسلامک بینک چې کم دی هغه سره څه شو 5,25,000 روپۍ شو. صحیح شو، افغان بینک چې دی 5,25,000 روپۍ ولې دې کې مونږ سره 5 لاکھ روپۍ او په دې کې مونږ سره 5 لاکھ روپۍ. صحیح شو، دا زه ورته راځم انټر. یس، سکای بند راشه. یس، دلته کې زه ګورم. صحیح شو، دلته کې راشه اکاؤنٹ بکس ته راشه لیجر ته راشه. اوکے، دلته کې زه ګورم چې افغان بینک ته څه کړې، افغان بینک ته کس ما 25,000 روپۍ ٹرانسفر کړې، کم بینک نه د اسلامک بینک نه ما څه کړې 25,000 روپۍ ما ٹرانسفر کړلې، دا څومره شو 5,25,000 روپۍ څه شو مونږ سره اسلام افغان بینک مونږ سره څومره شو افغان بینک سره څومره 5,25,000 روپۍ شولې. صحیح شو، ولې چې ما د اسلامک بینک نه دې ته څومره پیسې ٹرانسفر کړلې 25,000 روپۍ ما ته ٹرانسفر کړلې،
د میزان بینک نه پاین لګوتا راغلی دي او د اسلامیک بینک نه سری 25000 روپیه راغلی زه اوس ګورم چې اسلامیک بینک نه ما خو ته 25000 روپیه ترانسفر کړی ما سره میزان بینک څومره پاتې شولې اسلامیک بینک سوری اسلامیک بینک ما سره څومره پاتې دي او ګر دې نه ما څه کړلې د اسلامیک بینک نه اپان بینک مو ترغلی خان اسلامیک بینک نه 25000 روپیه ما سره ترانسفر کړی دي صحیح شو دلته کوم سره څه دي 4,75,000 روپیه مدل کې پاتې کیږي صحیح شو دا موږ سره څه دا موږ سره په دې دته مختلف بینکونو څخه کولی شي ترانسفر کولی شي ٹھیک شي پیسې ته ترانسفر کولی شي صحیح بوله صحیح شو زمونږ لیکچر نن ورځې دا کافی نه ان شاء الله موږ سبا وایو او زمونږ نن صرف دا وکړو چې موږ یو بینک نه بل بینک ته موږ پیسې څنګه ترانسفر کوو صحیح شو موږ راځو درته کې وایو باندې دا موږ بند کو خان نور څه پرابلم وي نو تاسو په دې کې یو ځل ویډیو وګورئ که یو ځل پوه نه شئ نو تاسو دوباره هم لیدلی شئ انشاءالله څه پرابلم ده پکې نه راځي او که پرابلم وي نو تاسو ویلی شئ اوکے السلام علیکم.